يوجد وجد بروتي. شاكوريا ايه شاكوريا؟ سوكي سوكي بسوكا بيلاري راوستي خارج خلال عاستي كرنا تودي ها بسم نشتا فاكوكي باشا باحانا كي ناي او نو جي واسكي وي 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 تي هيشا زتانا داتا بوسكم چه زمارا عروضي بازما قولي ساملو لدي وي بلیس کو ما سنتا بلا پرو یا لکایا آه ده تیرو دیوی وی ودی سنی یه سم ندی خدای ده غرکا تو خو ما سنتا بلا پرو دوی ده خدا سنتا دلی پا کوتا که خوبا کم نشتا چه بات کتا کلی وی ده هما تم پتا نشتا چه زخ کتا سنگر آدم دی غریب تر دلیلو کارو پتا نشتا او نو وی نو شما وقت مرانا چاچی مری زمتا سکر دایزت چه زمان سوی نازی بس مکدی او خاوته جو ګورا پکړ کې پروت دی دا د ریخمې چنجې ستاسو په کور کې کوم شانینو کې پروت دی اته خو مله تاسو هغه د کټ سره ډول نه کړی او په دته ځانګې اے انډریا زچې زو شفا خالي ده نه وخت کیږي او شته موږ په خبرې په هغه شابه ته ځه ځه نه سو دا کار مو نه مسې کوه دا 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 هم راوړل اكو ته اته وګوره چې په راتي ما هڅه وکړې سکرین ته ها من نعرف خفا شاب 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 هيتا سوچي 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 و سوچي هيت سدي سچغي دي جوڑي کڑي دي هيت سچ هغه دې جوړی کړی دي د خدای مسلمانې ا پاپانه درا پاتول دي او کنا نا وخت دې کار لبزو ایت او واو پاسولې مې چې سکی روزي ایت چا ولی بچي کاکا ایت بچي تمیم زومې او شکر مم زوم دې خوې شکر خو مې بیخی نه دې خو و کاکا جی و کاکا جی ایت شکرې سراستا لور ناستا دا ایت بیا دې ولی نه خو اخو ټیک دا چې شکور سره ملور ناشته دا خو هغه ستا پوری خندا کوي ستا مزدوری ته سپک ګوري وکاکا جی وکاکا جی په خپل کم د سي ام بي بي اس ډاکټر دی ایت خو د خروس پور ډاکټر دی کنه ایت هر ټیم ته د سټو بي کیږي اے دا پیشو بچیا تو اس را پاسی دے لکا دا پیشو اس طرح کی پاکے دا جی زو خدا سے جا سکڑے ما دا اصلے میں ہوئی چنن دا ماو کا ما ڈی سی سے یہ پورا دا پوش اخرا پرانی سے دیتو کار لا پودا لا اڑو دانا دیتو ملانیا آخر ماره نن سه ډیر وختي د کوره نه دي راوتي دای جوړې کور ته نه دي تلي بیګا شپه دلته کړې ده هیت دته وګوره ما ته خرابه وای هیت او ته مال دې خبرې جواب راکړه شکریا هیت دا ته کوم داسې سرجن ډاکټر راغلی هیت خو بس هم دغه سارو پیشو خرونو او د سپو ډاکټر کړه هیت ایت پیتا ډاکټر خو یې مکنه یو پیژندګنو خو مشتا جامه می سپینه ده دو کسان می پیژنی او تاسو پیژنی تاسو سیته او پیژنی زو
صرف دا یو خر اول سره کوچی خبره مونږ ته نه کچ ماچو دا مې راوا مونږ دواړه ورونه یو دوه پیسو لپاره تر ډاکټر تابیداری کې واه افرین کولنګي الو له پوره دي هله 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 تا ته کچ ماچو ور بدانیا یا لتا دا تا ما ته غلط نه ما ته نو وایستا ولې تا ما ته ولې کوچه وې موري شکر وباسا تو ول نا شکر کے شکر وباسا اس پر شکر وباسا پشت خاون کی بے خاون نے ما گورا موري ستاو دا داجی ناراضی او بیا زامن دم داسی دی دا ہما تا دعا کوا چیو زوی دی دا شکر سر سوکیدار دے او بل ور سر کمپوڈر دے او بل زوی چے دے نو دا شاولی خربا سارا پر روزگار باندے دے تے نور سغم کے تم ٹھیک ویلوری ډیرو وسره له فقیر شاه ته راځي او سوچي تم غصه ما چې په تیار اول ور کوي موري تا ته خدا داجی خو پته ده اډو غم غرس په مکوا خپل ژوند کوا بل تا ته د څه کمې دي اے ملا خو دې زما ډیر زملا ډیر ژوند ورکی فقیر شاه خو په کال کې چرتا ته چرخ پم نی خوړلې او دلته شکر دې شپه ورځ په چرګانه مستر دې دا شکوری دا جرت
چه تا ته حربو ویلی دو روپی ور سر سرالی چه خپی پز مکنه لگی ما خور بی بی ما خونه دا شندان ما تول خوزه شاولی من اکرم خلیشا چوڑی تپی خلیشا سب چطه ای او سب دا چطه خوروائی سوچلوری دا تول کسور دی دا مور دی وکاکا جی ایت دیکی بی دا چاچی سو کسور دی دا چاچی کسور دی شتا آلتا پا وڑو جڑو کی پرتا دا بچه تا غریبی او شکور مالدار ده پوش بکنه او دا مالدار مرست خو بکی کنه ایتا کاکا جی ته ٹک وی شکوره نن سبا دیر اوچه توچه تلوزی سترگی پی پتی دی سترگی درشتو و سرادو لحاظ نشتا ایتا شاولی دا تا پوس خوبا دی کوما ام دا غنچه نا او ام دا شکور نا لارما خبر آورا وجیلی تبرو کا دیور تیل مکا دلکا هیت بخور آشا خور پسی دیور مندکا دست خونشی کولی هیت دا توکی خوبرا غندولی جی کنا شبا تیک تا هره هیت یارکا سکو یه دلکا داوری دا زما کسان دی لکه دا پندوس کی زما خود دولی رویش ده آغا زکا چی رون زما دی او مرست استاسو کئی اوستا دا مجال چی تا زما خاون تا حربه بیلی دی نا ولیستا خاون دا وادن مخی تا تسلی چی زی دا اوتی نوابانو کی رازم سا بس که خربه تا خربه نوی تو سکی دا جاست پیلی پرسو بیما کسنگا منچی او تو دل تک گلی لراغلی کو بدماشی لراغلی او کنه دا گلی داشت کم انداز دی وی اوه تلاوی وی دل تا بدماشی لراغلی زین چه ستا دی خاون لی سر خور کم دا مونگتا شو تا دوم رس پخ کارو سو سوچی خوله سما خوزاوا زما پا کور که با پا ماسترگی نرو باسی ای تم پا ماسترگی مرو باسا نشی رکو دستا خو منم شروع کردی خیر خودی کنا وچاشی دا منانیو کاکانی دلل کده خونو دبول ماو دبول او نو تپا کی سوی تپا خپلو خودلتا وڑو جوڑو لپرتای زما بچ پا خپلو کی پایو بل ویلی را ماتی کی ستا پیسا فکر شا ام خلیلی دی برگونی جوڑ کا خپلو خلی دا اوچه مرین نیولی دا اما وای دا هر څه اور سپور کې اے اور خو تا خپل بچو ته لګول دي چې تقسیم کړی دي دي اے ته مور نه ماري مار خپل بچی خوري دا جی موري تاسو خپل کې څه جګړې راغستي زه دې سره خپل خبره سپا کوم کنه څه خبره راځه سپا کې کی زه ستا خاون ته خربم ما نه دا خبره راځه سپا کې کنه نو زمانه جات کوته تا خربم وي او خربه ته خربل ول نور برده سره او په کمیټه کې دا غوښتنې خربې کړي شکریا لک سوچو کا شاولی ستا ساندو دے او نو دا که خو غم دې چې هغه زما ساندو دے کاکا جی څنګه چې په وونو کې بیا سوبونه نه کارا اوم دا که چې پرښتو کې دا ساندو سره ایتل نه دا ساندو خو ما ته سم سنداخ کړي دې مرا ګوره سوچي په خپل کاکا سب مشر میګي او بیا ستا خاون خو خربه دے زکه خو ته دا ټوله دنیا خرابه وای ستا هاون چې ورته په څه خیال وای پاغه باندې زه پویم او هاون دی پوی کا سیدا راځه چې زو پاپانیا پاپانی ته وګوره ته که څه دې ته ماټر دی اے تم دل ته وړ جوړ ته کین ها په بچو پروا مکو پرته ما ورتا ززا اصلي روټه خورا کاکانیا بالکل دے ٹک ہوئے دوارو طرف تا پکی زمان خوین دی دی پاپانیا تا در غریبی پاٹای شرا تعلق شا دی او دا پیشی موٹا نا دیر پاک دا کھو چپا بابا باندی پروٹ پروٹ خورے پروٹ پری خوراوا گورے بنانیا بیغم آشا پا بابا ہم خوراب کوما او خور بی بی مالیم خوراب کوما چی زمان خوین دے خوشا رہی من خوشا رہی ہوں پاپانیا دا شکارو کا دا ڈاکٹر سے دراتلو ڈیر دے تزا آسینا کی سلانجا دی جونے شی
لوري هغه کمک لرنه ده خو خیار ده ستا ده خو ورځ نشیلی ده اوه چه پلار دیل تکی دی کنه نو من برو خو ورځ نبینو موری سوچه غریبه ده زما پیم دیر زده خپا کیگی ای ما ده هم ده سخه ده خمی پویا کردی و چه ده خربانه واورا واورا خو پاغی پاغی ده مینی پیریان ناستو ګورم دا خو د شکور موبایل دی جوړې کور کې چې پاتې شوی دی یجینې تا ته څوک چې زما خاوند ته دې رنګ کړی دی شکوریا ته به کور ته راځې که نه زه به ستا خوښه شم کور په نمبر مانی یو جنې رینګ کړو خور می ته کول ډیر زیاته غوسه ده غرق شو غرق نشو غرق شوی او نو یوازې ته ما ته غره تا دې په وځه دا هم په دې غړې کې بیا وځي په دې غره ښه ما ته غره دا به بچا ته به په سوي کې کوم تا په مالا مال کوم خو دې غم نه بیا ځات کې یار خزانی خریدی شکرا باکی من پویشا ارزم کا خزانی؟ ده خزانو خزانی سا یو دو دری پاکو می دری دری سپول استنیوالی او ده سپی پاروالا شنگا اوال ستار خورا دی غم نمی خلاس کریا ده سپو پاروالا لی نعم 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 بليز بليز تبي نعم نعم خلاص نعم شاولي رالي ها بيت بابا نعم سوكو مڼه لارا کې دي هیت پلار وسره ملو شو او ته ویل چې زه چې زو غونچی کرا هیت غونچی کرا غونچی کرا څه کوي مړی مالدار زومې دی هیت زمون په سر خو سره رشتہ داری غونې شي خراب ولې کنه هیت شاولی زه ستاده خبرو په تریخوالی پوېږم خو الته مولاد دی الته بچی اوسی بس بس سوچی دا خبره پرېدا ورشو مال لګی چې په خېګه په سر مې ډېر سخا درد دی هیت ها
خاخا په هم دلا خدا مور دې لګ سئ کا ستا سوچ ستا پشا ولاړه ده ته د کومې خبرې غم کې ولې زما مینه ستا دپاره کافي نه ده سه سوچې ستا د مینې په احساس خو راته عید دا ژوند اسان دی ګینې چې ته نه وې عید ستا د لیونۍ به څه حال وي شاولې ده چا خبره زه په تا پسې راغلی یم په دا مخ که ته نه وې ما به څه کول په دا مخ عید پریمینې پریمینې ستا دا ژوند زه ژوندی یم او ته نورو جینکو سره خبرې کې نن خو به دې ژوندی نه پرېږدم ویندو خراب شو د لبوس پری ورکه او نو دا ستانه لاته زمانه پلار داندې زه به لا ژوند دې پرې نه دا تخت شکر ته تخت نن دې شپه شوا خانه راجا تا کی سر چار سو شو شکر کو هو جو شو ته دې جواب پکار دې شکر خمولا د داجی د علاج دپاره داسې پیسې نه راکوي خو ما یو سوچ کړی دی څه سوچ تاسو دا غوږونه ما ته راجوخ کوي د درې واړو مخونو نه یو مخ ولې جوړ کړی دا څه خپل یو پسا پسا کوي استرس نه مړ او یو دکا ته څه نه پری دي تراني ما هدا پسو سرین کولو ولې دې ته ولې دې وکړې ته نه راځي نه وای زه به کلی نه تنه دا خانه اصفه نه وا او اته دا ولا ستن واري وا او مردار شو اه او خان سره دا قشانو اسلام دار پسیرا وان دې کاکا جی و می خوشی ڈاکٹر وی بودار سرا دماغ و زور غسته ده پا ابتانی ما که با هیچی
باغه مور او پلار بد کوي چې د زوم کرو سیږي خپل عزت د خپل لحظه خاورې رې کوي. و مورې تا ته خو ما ویلي وو چې ګټه په ځای پرتی نو درنه ښکاري ګله کوره او خپله کوره. خوشه ځکه خو دا فیصله ما وکړه چې مونږ به خپل کور ته ځو که وچه وي که سپوره وي په عزت خو به یې خورو که نه. بریاندی ما بچ کی حالا ما بچ کی چوانی بسیس خاندرونی سا بریاندی بسیم کشتا کاکا جی بریاندی ایت بریاندی دی ایت ستا بچی دی او بابا کما غټم ستا خبره ته وږي خېبه نو دومره فساد پنه جوړې دي. ما ته وګوره ته وګوره خبرې پرې ده روټه روټه دې سبو کې په بیګان می سر دي پړلې مخرور ما مخرور مخرور ولې تاسو چل کړې دي اګه بند کړی غا جاري خان دي ازاس پراوس ته ما ور غرستن وړه وړه ابو زار شو اوس را پوسیا غرزي خسي وښنه می ده وړه می ده وای ټو بشو ما اخو دې په دماغ سره دې کدا روغي وسر څه خبره کیږي نو کا ور سره نه نه خو بشو بشو خو بشو اثر ور نی ما نه یو کا کنه اخي ور سره ضروري خبره روانه کړې او نو خسي کچا ته خبره تاوان ته وته کنه کو کی پیسې پر دې اب اور ور کی څه دوه سو دي ځان نه وای وای پیسې تا نه زار شا راځه روټه ورته وو بشو وی خانه و شادی ما خود از سریدن ندی با جوان که سیوای ده غنجی نه یالله ترا تخیر که یالله ترا تخیر که یالله تو خوب پدی انزر که پتی رو خیجه چی پتمی که یالله بس تلی منه نمی بس وان وطی نم تلی دان تر اخردن پاید ترا بیا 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 ب
جان قسم دے قسم ما دی خدے وے باپ کی گنانو ما دی خدے وے ما کو ما کو سٹاف ہسپتال اوریجنل اوریجنل دے تبشتن والے وا وس دی داغی پورا ول دی کی نما سے کولا قسم باوے خیر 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 زبر تا وان سال پورا کما زما خپل کینی خرچ کما استاد اس پی پیسے بتا در کما ا تما پگی گنانو وا ڈاکٹر صاحب وا ڈاکٹر صاحب دت سوی تا چے زما داس پی علاج کڑے اغه نورم غټه شوی دا تکړه شوی دا معمولی ڈاکٹر نیم بڑے اسلام آباد کی صبح دا کنونشن کی دینا ڈاکٹر سال تو چیپ ہے ما چیپ ہو دے کتا دا سستن میں والے وستا سواس پلا کیو سنگ منڈی ہوئی ونس اپون ٹائم زتلو میں پی خبر دا التا دا خرو سا کنونشن ہو اسپتال کی نو التا یو خر بلکل مرز تیار ہو کہ ما والے سنو والی چاک شو منڈی والی وستا سواس پا منڈی والی نو کرا وہ ڈاکٹر صاحب تا پس خود کلینک تم درغم وای او پلٹون لٹون می دا خپل در پس مات شو ما ویچ لگی نام در کم ها گڈ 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 یو خان خان ولو خان خان دا گوت کی دا یو مال دا کاجی پد من خرچی مکا خان دی گره خیر سب گزارا کوا کنا چمیاں کو زخر کر اونچے ادری منگا کان کھلو درک دی سا پیسے یوڑی دارنما گونچی سے دارنما ایسے ہی ہوئے در اٹر شکور مان در اغیر اپوخو اے اس پر پیلوں گا مزی کاؤں شکور مان از مون دولا سانا خمرانا سکڑو دسہر نہ نخکاری پتہ نہ لگی سچے چرتا دے سہر ما سارا کار لم نے تیرے نو دتو ولے ہپے پتہ نہ لگی سچے چپ خر میں سچل شوی دے اے بیگارا سے کہ ہم نخری او پم ہم لاستے اے تو نہ شپا ہانے تب دے بوتلیو کنا شکور بکتلیو سس شکور لا اے زمایا شکل پدشی ایت اتو ویچے خر والا بودا ایت شاولی آغا پتا سے احسان نہ کئی خوچ سو پیسی آغا باور کو کنا زما خر کمڑ کی گی نو مر دیشی وزا آغا نا لائے کا ڈاکٹر لا خپل خر نہ بوردم ایت دا سا جاہل انسان دے بدے کی داغا خوار غریب خر سکار دے بابا زما درې وانه رو نه ویپ دی او ته داسې پارام باندې روټه خوري باغ ویډیو ما دې باندې دا مړ درې دې غږ غرا پیدا دې مزه به ستا
ستا د لاسه خو زما مور کور پرېخوستو اوس دې راله پرونو پسې راغستې ده او زما خو پوره پوره شک دی چې زما ورونه هم تا غیب کړي دي. ما غیب کړي ستا ورونه اوس دېږي کوم یو سر دریاب کې الیکشن ګټلی و کوم د لژړو سنېسټرو په دې داسې د میچنۍ بدماشانو چې ما غیب کړي دي شکر وباسا چې ستا لوبونه مې په نوکرۍ لګولي وو ګینې هغې درې واړه خو څوک خرم دې عموله نه بوسي. وای دا خو د منانی نمبر دی. د منانی نمبر دی والا خدایا ما نه خویر وو چې موبایل مې ترې اخیستی وی نو څومره پخه دی نمبر نه ګیرېدم. څه څه تاسو شکور په کمره کې درې واڼه بند کړي یې اوس پې زه خوښه شم اوس په تاسو پسې په خپله درځي. جانو اخواشا اوس هم په دې ساعت لاړ شه او زما درې واڼه رونه را آزاد کړه کلي اغوای برای تاوان پرچه در باندې کټ کومه. څه شی ستا رونو ما سره دومره غټه دوکه کړې وه په کار خدا دی چې ما ستا درې واړه رونه پولیس ته ورکړې وې. ځې که نه ځې ماشي مو دي پسين خدای را وستي سوق و يو خبر مي وره د نن له پستا د بارونه دس ميس دا ري دا ري شاولي دا ستاره مزوري خبره ده هر خبره ده ته ولي پختو کړی ده شفخانه ته د اخر بوزا شکر لا چې علاج وشي نه چاچی نه هیت زه به شکور لزم د څه رانه شي هیت. شاولي خار خو د دې ځای نه ډېر لرې دی دا خو زناور دی ازار بوکي د ده د علاج به څه کېږي. هیت هر څه چې کېږي خو زه د شکور شفاخانې ته هیت نه ځم. زویا که ستا پښتو پکې چې کېږي نو خیر دې ته مزه خر به چې کوم دی نو په پانی شکور لبوځي. هر څه چې کوی که نه نو کوی خو زه را شکور هیڅ مشاهده م لیدل نه غواړم ها پوه شوئ هیڅ. پاپانیا ته پرون نه چېرته وې؟ خورې دا وخت د دې خبرو نه دی دا وخت زما په اوکس صرف پخر دی زه خر شفاخانې ته بوځم. بیمار دی پتہ نہیں چې څه چل پی شوی دا له وګورې. ها شاولی ها ما ته وګورې پیس کو دې راوړې کا پیس او پیس می راوړې خر سے دا ډاکټر صاحب وګورې سدی وې ډاکټر سے ډاکټر سے دا ما کا تاګې چې دې خر علاج وکړه زموږه خور دې غریبا ده او اون دا خری د مزدوری ذریعه ده. دفتر اول به تو بچه کن یا با تختر با سیده یا تبی خوی پا تو نگیده این تبی اشتا و خویشتا نه با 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 ن
خراکی پینکی خوش کو اخی په خړلی دا غری ششرې دا غری بابا دګلګا بانګ دالګا Tarde, Musa. ¿Qué va a hacer acá? ¿Estás por las tardes ahí? ¿Estás por las tardes ahí? ¿A la piso? ¿De acá? ¿Vas a volver a la piscina? ¿Vuelve acá? ¿Vuelve acá? ¿Vuelve acá? ¿Tú le grabas? شاولی ستا په خر باندې به ایسم نه کیږي الله به خیر کی راغلی خو خالی خالی لاسونه ایت پپنیا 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 خر چرته دی ایتو خو لاړو د الله شو چاولیا اور جړیگا خر خو مر شو ایتو داس نارخا ایتو خر وی خر وی خر نارخا داس لپاپا یا سنگا بڑتو خر ایتو شاکر ویچ تبیدا او نو بیاولا ستنوالا بانک لوبیا لوبیا خر طبیعت گاڑ ور چو مشا کر رہا تھا بھی چھ خر دے بوزا چھ بیا پلا رہا رہا ور چو نو خرال تم مر چو آئی زمانی اس پر خرا بینی کرا نا ناڑے ما تا پتا وا ما تا پتا وا چو دا شکر سو نا غٹکی نوا زکا خوی زما خر را دا زہر و ڈکستو نوا نا تاوان راغلی او که د ازمري پیسو غوښتو نه راغلی ودې کتل ودې کتل غونچې ما درته نه ویل چې ستا دواړه وروڼه مې د نوکرۍ نه ډسمس کړي څه ډنډه به رانه بوري ویې کته کنه ګوره سوچي ته خو په مونږ باندې داسې چړ چړ راځي او بله پېره خو ما ستا خاطر وکړو خو دې پېرې بالکل خاطر نه کوم خاطر دې ځان سره سنبال وساته خاوند ته دې وایه چې په هیلاس پیسې روباسه کني خبر نه یې ګوره غونچې یو خبره یاد ساته ګوره تیر شوی ظلم ستا پلار د دې د لاسه زخمي شوی و وګوره کنه اوس په کلي کې نه جمع پېژنې او جومات پېژنې هر دیوال له پټه غره ورځي ګوره سوچي
یو اتانی سم دلنا درکو لاس تخلاص او تورا دی تیرا ها نو دا خبر ادا نو تاسو ولا دا خبر نا گیر کے او سو دی سر پوی گم چربوتی بیواله په کوټه کې بند کړ داږي غم وکړه تکړه وای دا خسمړی هما دې راوستیو چې خبره ورانیږي نو خلاصې بکې دې خورانه په کمره کې بند کړل شکورا او شکورا یسړیا زما دارونه را پرېدا دوی خو به لرز ما ستاده کې آزاد کړی دي زما دارونه پرېدا ها اسی پرېدا په من باندې ټیک کړی دې زما په کور راختی دي خیر دې کنه شکورا پرېدا ما شومان دې خیر دې خوش وقت چی؟ چی تا به نفری بیدم جانی خان تاسو دوارو خبری باوری دی خوست تاسو پیسه لو که ایتا ایره که شکورا او شاولی تاسو دوارو خو خپلو که ساندوانی بیا پا یو معمولی خر ولی دون جگری کوئی خان جی ایتا دا به دنیا دا پارا معمولی خبری ایت زما خوی طول کار خراب کو زما د کور نغاره و پاغه خر چلی دو ایتو نو ته سوی چی شکور ستا خر پا کس وجلی دی او د شکور تا سر دشمنی سده عرص چی وی خان جی ایت زما پورا پورا و شکور شک دی ایتو چی تا زهرو تکستا نه ایتو زما خر لیوانه دا ایتو خر با دا خلو دی سبا خوزا با گره زما سکارو خان جی چی ما یو زناور نه جند اغستو اگه بیماری پا ولاره باندی تیره کلی وا اگه خده ظالمه پا بیمار صاحبی وای سوک مجوری کهی سوک بیکارو نکهی دکترو زما خر تا مرگ بیمار نو ایت زما خرم تا وجله ده تا ایت بوکس دکترا تا دسی خپل خر پسی جاگیر و مربی نکلی وی چه ما تا وپاتی شی ما اولاد تندر پا دی هیت را گولا خر با دلکا ایت بیا د خربو ویلی ته دې ټکی نه مونږ کیږي هیڅ ولمه نن به دا نه دي ټکی تاسو کوم هیڅ ما لاس ته خلاص او کړو دې ته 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 ما له به دې خر تاوان دې راکې وې کسره کسره دې بلان اولې دنو ها ما خر له سمه د مستل والی وا نور دې نیم خبر دا هیڅ نیت کوي یو تا ایتو یا لکا تاسو دواړه په آرام کې نه او شاولی چې ستا خر مړ دې دغه تاوان به زه درکم ایتو نه خان نه زما د دې خر تاوان به هیڅ هم دا شکورې راکې هم دا شکورې ایتو تا او زما زت زت ایتو زمانا من ته ډېر کونه مولا وې لاس ته آزادم چورا دی تیرا خان ما داسی دیر خلونه وجلی دی یه سریا پاسه کنا تو گورا چه می دل روڑا ستا خود چه دیر خواخا دا پاتا دیم کنا دا دا کم زیده فکر شاہ دا زمان خپل کور دے خپل کور دے دا تا پیریان خو نشتا پیریان؟ نه نه دا تا پیریان نشتا او تا چا تا پیریان دے کنا اغا زمان زامن دی یو کاکانے دے یو پاپانے دے او یو منانے دے
ودكتا دا دا بيريانو ناميدي كاكاني باباني وكاكا جي كي سنگ سورتو ندي وما كسي نمو ندي شكرا بچه تاو من کرا آو بابا ما ولي چاچي جي لار شمو دا كاكا تبوسو كما سنگ كاكا جي تسوكي او دا تزمون كور كسكي ها يجيني مخ پتکا مخ وكاكا جي زستا زم محترمي ما مستر شكور دا چا شکور جي ستاو ستا دا بچو دا لا زهار وقت تشبو شکورا بچه کاكا جي دي ما خشان دي دي ام دي بسنگا ٹکی ها يارا چاچی دا یو داکتر پا حسیت باندی سمان دازا دارا چه کاكا جي لا یو بلا زبردست حادثه پکار شکورا سما پخیر تا دی سر نمی بیخوا بکی بنا چا جیب اتا ندیوری دیدی چی دا اور سره پا اور رغیگی زر ایما چی بیا او ما کسی ماحول سرچ یو تیگا یا یو لرگه دا کاکا جی دا دی سر نر اتم بیگی نو که دیشی دی واپس دی زری دنیا تا راستون شی شکوریا ستا پا مو پور خنده کیگی ولی ما نه چاچی ما خود تشا مشوره در کلیوا او که دیشی زمان دا مشوره سودمند ثابت شی مشوره خان سیب ستا مشوره زمون نده پکار یه موزه دا ترین این پا حیا که زمون دا کور روزه اوزه او نو سرکنگ می کاکا جی تم پا دی نیو ورلڈ کے خیر زما ڈاکٹر شکور دلا سا زمون تول مستقبل تباشو نن باور سرا تول حساب کتاب کاو یوازی دانه چی مونگی دنو کره ندس میس کریو زمون دا اوغی خری او جلی ما سر خدا غم ده چی اشاولی دا خر دا غم مر نشی آنه کسانی را روان ده یا لکا داتا سوکی یو مال سوالی رو را دیر خبری بکوا مخکشا پتھا مدر تاو لگی ادکا دا خبرو نم سپتا لگی دسیم اشنا اشنا گونده کیی وی ای دادا خبری مخکشا در تاویم ادکا تاسو میچر تا پروگرام لبوزی و زکوری داکتری ما مخکشا سوچی با سوچی اخاون کسشو بار راو ده چل دې راسته چې غري جوړی کړی او زما خاوند ته تسوي په یو سال اته وایا چې زما خاوند مسکو اها خاوند ستاره ته پوسې زمانه کې مونږ ستاره خاوند نه څه خبر یو تاسو نه ته پوس زکه کومه چې زمونږ او تاسو ښکارا دښمنی روانه ده زما پوره پوره شکته چې هغه هم تاسو غیب کړی دی ستاره خاوند هم یو لنجنه ده په سمځه کې خپنک دي کې دې شي چې تخت کړی وی ستا خوله دا خورو ڈکشا اللہ دی لکی تور جبی ستا دا محنا چی رنا ہی جی دا غڑیر دا زد تور جبی ہیم زما خاون را پیدا که گی لگران بشی در تا بل سرکاری نو کرده او دا غوا را پورت پر بانده کوما دا غوا دا کم غوا دا غوا نا دا غوا ای غوا زازا لاستی ازاد چی سکولی شی جی خلقا نه رشته جی سردار اتنه آدمی چه یو تا سودره یو جی جی پا
اندیوانه که کوتکی ورشه ایتو مخشا يا لك يا فريش فرولة يا مارو سبارو مارو فرولة كيدي إيتا أو خربا وستي زانتا كلاركا دير زربتا أو ستارة تيتا خامدا دا فوت دا بدير زرد طول تمو شاطي لك سنة ايدا زيما شكرا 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 هيت مو تخرفا مويا مويا كيني پدي كفارا يكي بدل بار بي كيو جولا كم آدس استابدار پا اندستان كي تي كو سلدانو تخرفا دا تلي شاوري دامو سوكو زانتا ماتا قرانا كلا كغونجي تا پتو لگي دا شي شكور دلتا تاسو كيت کري دي نو كيامت پراشي چاچي غوز خوبستانا ما بم ويرل كيكي زو خوبستانا ما بيار كي درج کو اخزاكا کارو کی رازی ایتو شاہولی بچی سیزی ملت کو چی شکور پریگ دا اسے پریگ دا دیکھو مولا دا کل میزی زلی دی او بیا اے مور جانی دا شاہولی دا خر قاتل دا قاتل ایتو آب جوج ما جوجو بانک پتاسو کی کلمی دیتر تا کیا بس وزیگی ستاسو بیسار خود مولا خانو دے دے مولا خانو دے خبر چی ہیلم در کشتاو کنیتا حالا تو تیسوڑی مولا کلمی بس وزولی لرگی و دنو جو شکریا شکریا سپا سپا راتا ویا چی دا خر تاوان راکے او کنا ایتو ای خربا ای خربا با خوب کم نفرونو خبری که شکریا شکریا تاوان را که او کنا ایتو نی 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 در پوم اسی زان از نمک بای خواه ای شکریا ارف دا خرو داکترا ایتو تا تا خود خان شاولی خان زد معلوم نو کنا خر تاوان راولا او زان دلتن ازادوا دیت سار دادر آدر آدر خدا تینده تینده زب کورت ایسی باش کوم خواه بس تکتا ایتو چلی که چلی دوم سلطر پر کئی که نا چلی کی کئی مخی سره کرش کوئی ایتو دنیا کوئی خوی مشینان نواده ایتو زده شاولی دی پکیت کیم او لوکیشن دی ستا دا مور و پلار کور ززم چی خپل پڑو نراوالا ما شکوری تا مونگا ماشومان خکارو مونگا والا بگیو
هو نيو ونچرا لمنکرا اغونچی کرا بمون لارشو اغم غلالا زکت دا اوخی معلوم دے او بیا مون ورسر دیر محنت کرے دے رازائی چی ورزو پی ورشي ليرة واخلا الو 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 بابا نيا هيت سنغا تلاموكو هيت ها ها جالي دلي خوني انا هيت ها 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 بدشي كارو كاي تاسو كورتا جي هيت زدار دم دا بشي ها ها ورجع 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 یچینه پاسا کینی پتام تاسو پاسا پاسا یت بچا چی چا ګورې ما مکړې ورشدا ور واپس ګلیو کا بس خبره خو ضرور ده یعنی ما خو د خر په تیشو دو کې د قید او بند سخت تیری کې بیم بلا وجه پریخم ما ته اوس خپل کور ته تک پکار دی چیزو زبستا تا پوس اغی نکو ما نالا گونچی نا اغی کرنی جو خبر کورتا جو زما پسر که شک دی گونچی چی ست چل خودی چی دی زر اپری خیل زما پا شاوری باندی اوستا غدری رونی دی در کٹخ پی تی سلور وانو کرا تا سی چل خکاری چی گر بڑ دی تر آزا کورتا جو نازا نازا شکر آزا مویدو بچو شکوریا نه کالیش تو نه پیسیش تا داسه و خربا و خربا ستار دی یو خر دلا سفو زما جن پدار شو نن بدر سر تو حساب کتاب کوم مستا سفیاد دی چغلاغی کرده نه نور دا اسمان نه خلق را لاغی کلاو کرسا او مغی کرده کنا گورا ستا غرونو ما با دیتا تا اسمسو کن تی چی دا کورا ما پسی داری ستا د درې ورونو ته د خلا موقه میلاوه شوه اوس پوه شوم چې هغه سوچی خور ده او زه یې مېرانه وګڼلم غونچې ته مه جاړه پلیز پلیز ته مه جاړه ډونټ کرای ستا د هغه درې ورونو به زه خوښ شم ما دې خدای وایي چې دا درې ورونه دله په یو سیخ کې ومنډه هرسیخ با مخیل لکاری می دری تکی می دی جولی نبس داس خواه شما شکر دیسی چلوری چی دشه اولی پدربانی در هم و بطوی شوی چی دخرا خبری شکر خان تا ماف کن سا چل دی تاسی یو پل تاس غلی غلی ولی گوری سمنا
خزي لا كل دمي زكا ولا قولا كدا دري منغا كان انا جاتا بطون دي ونجي وديقي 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 ما دلمن منګه کان تاسو د لوټ کړه ما دیم غیر که دومره خو پاکستان غو یونین بیک د لوټ کړه تاسو خو بسته راځي په لوم پیسې راځي ها نه کې وایې څه ته هیت مړ کو دا د څه په خایا دې نه کو نو راځه اډر کې مې مودا نه وی خورا مړ ګرو خو دې غیر کامو راغون شي خير خدای کنه وږي سچي مبارک شه مري داما داما ډاکټر صاحب هیت مبارک شه مبارک شه ډاکټر صاحب دا وخت کازه ده هیت مونږ هم دا لانجی مانجی پرېګینو وې خر پرې ده د خر په پوره وا هیت او یار اصل کی بخپل خپلوانو کې دا ګلی مانی خوراجی هیت دا بل زړه نو واسو او ها که مخ کې سلانجه جوړه شو نو دا غي به ګيله ګوري وی او هیته مونږه معاف کړ مونږه دې به نه پکایو او ډاکټر صاحب خفه کیګه ما ستا کالی او پیسي ټول مونږ سره امانت پرتی دا دې تا خرج کړې وې دا بریتي نه مینه په بري ستل او دا خو مونږ د شوالیه غزت پورا کو څوک غړو ترات په دم پیان دي په یو د وکه ګیریو ایت ته غلې شمړې ایت چاچی دا ما تجربه خو دې باندې نه کړه ما ته تلوي چې کاکا له یو حادثه سب بل پکار دا ها اها بچی مې منلا خو خیال کړه چې دا سي حادثه بل نه شي دې دې څه کې خوړه کا خور وین او که چېرې بل دې څه د سوشه کنه نو بیا به راتل کې بی بی وي شاهلی ایتو تو بل خردی بیمار نیشتا